السلام علیکم او فخیر راغلی ویلکم ټو فضل احد آفیشل. په نننی کلاس کې به زه تاسو پوهه کومه چې امازون اف وی ای څه څیز دی او امازون اف وی ام څه څیز دی. د دواړو په منځ کې څه فرق دی. که تاسو امازون اف وی ای کوئ نو تاسو به د کوم ځای نه کوئ. که تاسو امازون اف وی ام کول غواړئ نو تاسو د کوم ځای نه کولی شئ. دواړه چې دا فلفلمنٹ چینل دي. فلفلمنٹ چینل څه ته ویلی کیږي؟ فلفلمنٹ چینل دې ته ویلی کیږي یو کسټمر راغی ستانه پراډکټ چې دی هغه آرډر کړلو، ستانه پراډکټ چې دی هغه پرچیز کړلو. صحیح ده؟ ستانه پراډکټ کسټمر واغستلو، دغه پراډکټ به کسټمر ته لیږي څوک؟ دا به تو په خپله باندې کسټمر ته لیږي، پیکینګ او لیبلینګ هر څه به ورله تو په خپله کې که نه دا به امازون کوي. نو که فرض کا یو پراډکټ تاسو خرڅوئ په امازون باندې، تاسو یو پراډکټ وکتلو هغه زمونږه د پراډکټ هنټینګ په الیجیبیلیټي باندې برابر شو. اوس تاسو غواړئ چې دغه پراډکټ تاسو په امازون باندې خرڅ کړئ. نو که په امازون باندې دغه پراډکټ تاسو خرڅوئ نو که فرض که تاسو امازون اف وی ای کوئ، فلفلمنٹ بای امازون، که فرض که تاسو امازون اف وی ای کوئ نو په دغه ټایم کې به بیا تاسو دغه پراډکټ د سپلایر نه واخلئ او دا به چرته ولیږئ؟ دا به د امازون ګودام ته ولیږئ. چې د امازون ګودام ته لاړ شي او هلته کې ستاسو پراډکټ چې دی هغه سکین شي نو ستاسو په اکاونټ باندې به دغه انوینټري، دغه سټاکو، دغه سامان چې دی دا به اکټیو شي. چې کله تاسو ته آرډر راځي نو ستاسو بیا په دې کې کار نه وي نور. شیپینګ به هم کسټمر ته امازون په خپله کوي. که ریټرن راځي، که ریفنډ راځي هغه به هم امازون په خپله باندې هینډل کوي. دا ټوټل کارونه به په امازون اف بی ای کې امازون په خپله باندې کوي. چې کله امازون اف بی ام کوئ تاسو فلفلمنٹ بای مرچنټو، نو په هغې کې به داسې حساب کتاب وي چې تاسو یو پراډکټ چې دی هغه سلیکټ کړلو، ستاسو یو پراډکټ چې دی هغه خوښ شولو، هغه ستاسو په الیجیبیلیټي باندې پوره و برابر و. نو د هغې نه بعد به تاسو داسې کار کوئ چې دغه پراډکټ به تاسو د سپلایر نه چې دی اخلئ. چې دغه پراډکټ تاسو د سپلایر نه واغستلو نو دا به تاسو په ځان پسې راغواړئ. چې کله ستاسو خواله راشي نو تاسو به د دغه پراډکټ دپاره لیبلینګ هر څه کوئ. اوس چې کله کسټمر یو پراډکټ ستاسو نه آرډر کوي او تاسو امازون اف وی ام کوئ نو بیا به په امازون اف بی ام کې تاسو دغه پراډکټ کسټمر ته په خپله باندې لیږئ. تاسو به یې کسټمر ته چې په خپله باندې رسوئ او په امازون اف بی ای کې به ستاسو ذمهواري چې دی هغه کمه وي. صحیح ده؟ تاسو ته به ټایم چې دی هغه د پراډکټ هنټینګ دپاره هم میلاویږي، د سورسینګ دپاره به درته هم میلاویږي. صحیح ده؟ د شیپینګ دپاره هم، د انوینټري، د سټور منیجمنټ دپاره به هم ستاسو سره ټایم وي. چې کله تاسو اف بی ام کوئ نو په اف بی ام کې به تاسو دا ټوټل کارونه په خپله کوئ. تاسو ته چې کله آرډر راشي نو هغه به هم تاسو کسټمر ته په خپله باندې لیږئ. نو په امازون اف بی ام کې ستاسو ذمهواري چې دی هغه ډیره ده او په امازون اف بی ای کې ستاسو ذمهواري چې دی هغه کمه ده. که فرض که تاسو بګنر یې، تاسو وس شروع کول غواړئ په امازون باندې نو ستاسو دپاره امازون اف بی ای چې دی هغه بیسټ دی. ولې بیسټ دی؟ د ټولو نه مین وجه د هغې دا ده که فرض که تاسو د پاکستان نه په امازون کار کول غواړئ نو تاسو د امازون اف بی ای چې دی هغه چوز کولی شئ او په هغې باندې کار کولی شئ. په امازون اف بی ای باندې کار نشئ کولی. امازون اف بی ای تاسو د دنیا د هر ګوټ نه کولی شئ چې په کوم ځای کې تاسو ته د انټرنیټ سهولت موجود وي. چې په کوم ځای کې انټرنیټ وي تاسو د هر هغه ځای نه چې دی امازون کولی شئ. خو امازون اف بی ام به تاسو د هر هغه ځای نه کوئ
چې په کوم ځای کې د دې مارکیټ پلیس او په کوم ځای کې تاسو موجود یې. نو که فرض که تاسو په UAE کیسې کې موجود یې، په سعودي دوبۍ کې موجود یې، یا په آسټرالیا، UK، US کې موجود یې، نو تاسو دا ځینې امازون FBM هم کولی شئ. صحیح ده. خو چې په کوم ځای کې د امازون مارکیټ پلیسز نه وي، په کوم ځای کې د امازون مارکیټ پلیسز نه وي، نو د هغه ځای نه به بیا تاسو څه کوئ؟ امازون FBA به کوئ، فلفلمنٹ بای امازون. FBM څه مطلب؟ فلفلمنٹ بای مرچنټو. اوس به موږ ته څنګه پته لګي چې FBA سیلر کم یو دی او FBM سیلر کم یو دی؟ فار ایگزامپل زه په دې پراډکټ باندې کلیک کوم، په دې پراډکټ باندې ما کلیک کړلو، زه به سمپلی لاندې راشم، دلته یې لیکلی دی ادر سیلرز آن امازون. په دې باندې نور سیلران چې دی هغه شته دی او که نه. نو چې کله یې دا ادر سیلر آن امازون لیکلی و، نو د دې به مطلب وي چې دا پراډکټ دا صرف یو کس نه خرڅوي، دا نور کسان هم خرڅوي. نو اوس چې هغه نور سیلران یې خرڅوي، هغه څه کوي؟ امازون FBA کوي که FBM کوي؟ نو مونږ دا نیو 7 چې لیکلی دی په دې باندې به کلیک کو. چې کله مونږ په دې باندې کلیک کو، نو زمونږ سره به دغه شانتي چې دی انټرفیس چې دی هغه راشي. په شو مور باندې به مونږ کلیک کو. چې په شو مور باندې مونږ کلیک کو، نو دا سیلر چې دی دی څه کوي؟ شفټس فرام amazon.a. د amazon.a نه دا پراډکټ چې دی دا په خپله باندې شپ کیږي. صحیح ده. سولډ بای خرڅوي څوک؟ amazon.a. د امازون چې د دوبۍ کم مارکیټ دی یا د دوبۍ چې کم مارکیټ پلیس دی، دا هغوی په خپله باندې خرڅوي او په خپله باندې کسټمر ته لیږي. صحیح ده. نو په دې کې دلته کې زمونږ سره د امازون سیلر چې دی هغه موجود دی. نو په کم پراډکټ کې چې زمونږ سره د امازون سیلر وي، د هغې پراډکټ نه به مونږه قلاریږو. صحیح ده. هغه به زمونږ په الیجیبیلیټي باندې نه وي برابر. اوس دا یو سیلر دی، دته یې څه لیکلی؟ فلفل بای amazon.a. فلفل بای amazon.a د دې مطلب شو چې دا سیلر څه کوي؟ دا FBA کوي. سولډ بای خرڅوي څوک؟ ASYQL. دا سټور والی خرڅوي، دا سیلر دا پراډکټ خرڅوي، خو دی څه کوي؟ د امازون FBA کوي. څنګه امازون FBA کوي؟ دلته یې ورته لیکلی دي فلفل بای amazon.a چې دا سیلر دا پراډکټ چې دی د سپلایر نه دا پراډکټ اخلي، خو چې کله دا پراډکټ چې دی دا دته میلاویږي، نو دی څه ته لیږي؟ دی د امازون ویرهاوس ته ډایرکټ لیږي. او چې کله د امازون ویرهاوس ته دا پراډکټ ورسي، نو د هغه ځای کې چې دی دا سکین شي او چې د چا پراډکټ وي د هغه په اکاونټ باندې چې دی دا لیست شي. اوس په دې کې امازون FBM څه ته ویلی کېږي؟ امازون FBM که تاسو دلته وګورئ، شپس فرام دلته یې څه لیکلی دی؟ Exporter FZE. دا یې ورته لیکلی دی، دا د دې سټور نوم دی. نو دی وایي چې دا د سټور والا په خپله باندې کسټمر ته شپ کوي. صحیح ده. او سولډ بای خرڅوي څوک؟ Exporter FZE. دی خرڅوي هم په خپله باندې او کسټمر ته یې لیږي هم په خپله باندې. مطلب دته آرډر راغی، نو دی به هغه آرډر په خپله باندې پیک کوي هم، لیبل کوي به هم، او کسټمر ته به یې لیږي هم. نو چې دی دا ټول کارونه په خپله باندې کوي، نو دا FBM سیلر شو که نه؟ که FBM تاسو نور هم نشئ پیژندلی، نو د دې ځینه تاسو دا پیژندلی شئ چې کله شپس فرام د هغه سټور نوم راتلو چې کم یو یې خرڅوي، نو هغه به زمونږ سره امازون FBM وي. چې کله د سټور نوم بدلو او لیکلی ورته و چې ships from amazon.a یا ships from amazon.sa یا ships from amazon.com، نو هغه به زمونږ سره صحیح، هغه به زمونږ سره امازون FBA. نو دا زمونږ نننی کلاس د امازون FBA او FBM په باره کې
آی هوپ چې تاسو به خوښ شوی او تاسو به پې پوهه شوي. نو که تاسو دا ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره یې شیر کړئ، د حوصله افزایۍ دپاره ښکلی شانتي کمنټ وکړئ او زمونږ د چینل د سپورټ دپاره فضلي احد آفیشل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. So bye for now. We will meet inshallah in the next video. Allah Faman.